لا ورزة من سكنتي ما شاء الله هو على سكندير عسل. خكولوكي او لا سنو خبوب عندي تشكم زيستا ستوري لا قولي شيبي دا د چینه جوړه کړي. دا کریمونه دا به داسې راوالی داسې چل درته یم په سکین چې کله لګوې یو خو تاسو چې یې که نه سکین باندې داسې داسې چل کوي نو دا سکین دی که نه دا صحیح ده داسې ټیک شو داسې لکه داسې داسې چل به کوي بس او چې داسې داسې کوي نو سکن باندې دانې راځي دا نوې ډاکټره ګلالۍ راغلې ده او جار انټرپول چا کمنټ وکړ وایي جار انټرپول نو ستاسې که غواړئ چې سپین شي یارانو بس د ګلالۍ نوې فارموله انشاءالله کامیابه فارموله ده. فارموله درکم د چا سکن چې ډیلۍ د چا سکن چې لوزي یعنی نو سکن ډېر نازکي د هغې دپاره درته یو فارموله هم وابلې ملتانی مټي الویرا ټیک شو او ارکې ګلاب دا به مکس کې او سکن باندې به 15 منټ اولی کې ستاسو سکن چې ډېر لوزي او لکیر پکې ایسره ستاسو سکن ټیټ شي اوکې والا پورا ډاکټر نه والا تا مخکې ما ته ویلي سي هغه زه سي مریض وم تا ما ته ویلي سي ورشه هګۍ وخوټ کوه بیا وخوره او تور چای ولا سي غم وخوړه خدای ښه کړم خو بس مطلب هغه ورسره لږ جوړ سوم ولا ای سره د انسان دماغ له کولاو شي او صحیح شي دیو لیکلی سب بای زما نمبر ور لورکا زما نمبر ور در نشته زما ور لکم جنو ورکم سفر ورا سوی دا شایسته پرمولا دا بالکل دا شایسته پرمولا یارانو بس که غواړی چې سپین شي دا پرمولا یوس دا غوره او ولا لاس سپین شو په خوده مخ کې نه لاس ډیر سپین شو خاطر از مش لاسونه سیم ګړو چا چې په مخ کې سوری ډیمج هغه ډیر خپې علاج نو په 1500 باندې یو سیرپ ملاویږي کوشش وکړه اگر هر ځای کې مختلف پیسو کې پتین ورکی خلک پکې پیسې ګټي خو هغه قیمت 1500 دی ځان لا کثیرم روړې په مخ لګوې یو هربل فیشل درته هم ام په 1500 دی په میاشت کې دوه پیرې لګوې ظالمانو مخونه بم چمکونه کی داسې فرس راته معلوم دی چې یاد وساتئ او د چا چې ډېر طبیعت خراب درد دی بیماری د پاره زما طبیعت خراب دی کنه زما طبیعت خراب ده طبیعت مې ګډوډ ده طبیعت مې دا ګولۍ دي وی خوره دا کومې ګولۍ دي نومېږي مننه دا ګولۍ دي وار دې ناون دي نو څه ده دا به تاسو سره شیر کم ډېر زبردست یو ګولۍ سره به ټیکي مرا ډاکټر دا ګلالۍ ما دی دی وای ها منجن ډېر خان دما شومپړه کا چرته 15 دلو نه دی روس ها رایس ټول لګ ډبل ټیپ کا یو تاسو ته بل شي سخیمه امریکا کې چې څوک امریکا کې دا غي د پاره دا چا چې رنگ توري کنه نو غي دي ځان له دا پیس والی اوکې دا تاسو زکه د سیخایسته سپینی سپینی یا تاسو لکه دا شین استعمالوي ټول نه نه ما نه دی لګولې نه فلټرې اوس خو به دې نه لګولې خو مخکې خو به وروسته به لګې کنه دا دا کس د پاره یو مې دا دا ما سره شته ویټ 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 ورته در تر عالم قران دا کرا وای نه لپی دا تا سوزان له سکرین شاټ دی نو باسه گایز لیونه گرزا د دینوم سره اور ډانری ها دا زخ پر په خپل مخ لګوم خدای چی شله پاره خدای ز ګلاله چی شله پاره خدای دا زه درته وسم بدی شاته فل فارموله لیک شوی دی دې سیټ زه تا ته بیا مې دا که چاته په کار یا رانو زین اروین در لګم خا دلته ایزی مې دا ټول لیک شوی دی
دي ديتيل صحیح شو اكيد. دا دي باندې حيث پورا لفعل ديتيل دي دا چې د چا سکن مطلب داني راغلي کنه د سکن باندې اوړ وړ سوري ني سکن کې دا چې کله مخ په خو صفه وینځي بیا په ټیشو مخ وچی دا به راوالي دسي دا به دسي دسي لګي دا سي به نه مګي بس ټیک شو دا زر جذب کی فول فیس باندې نو دا تو سارم لگول شي ما هم لگول شي دا د انسان د سکن سوریم بندي او سکن کې یو شاینینګ راولي او دیک یو بل دی هغه د فیشل کار کې خو هم درته دي کی څو رقم دی په لکه مطلب دیس ته اصلي دی خو کار سکی دی یو دارو غواړه دا دارو اورډینري اورډینري دی کی دارو غواړه ها ولا ګلالۍ و می منلې په خوده ګلالۍ ما و منلې تکړه قسم دی څه څه شه درته ویل کوم ګول صحیح دی تاسو وی اولی تا ریکوست بیا اپ کړه ده کنه ګلالۍ السلام علیکم سلام وا چا ډاکټر شروع وعلیکم السلام څنګه یو سپر وره شکر دې زه خیمه ډاکټر شروع ده ډاکټر وی هوا ګونی سا ډاکټر شروع ده ګلالۍ سې مهرباني ارشته ما خبره کوله سیدی درته دا کومي خبري وکړي دا ټول دي چې کمال دي دا ټول شینه مادل تلي دي ګوره دي دا شهر واخیستو دا ما ته ډاکټر راکړی ودل دا ګوره ما اوسې پر چپش اته میک اپ ارتست هم ما ته هر څه پته ده دا هلکو سکین ته وګوره ما ته پته لري او موږ سره دادي خامار ناست بي اي الو ته کس راوخله بل اي زما سکین ته وینې ته ګلاله سکین ټیک تلري شته ملګو ستا د پاره سم نشته یو لوشن لگاو کم لوشن کینډل نه د پوسو کا تنو میره دې اور ډنری نوم د یارانو په ځان په ځان انویټیشن باندې کنه ګلاله ستا د او دا کم پرسنټ ورته وایې سو 10% تا سره کم یو دی ما ستا مخ کې شته راخې سم دا ما سره مده سمو دا کوي کنه 10 دلته ګورې لیکلې دي 10% ده بالکل او 10% او دیګه وتا سوم د کراواله د صد لپاره 30% اوکي تا به 30% سمخ دی هغه دانی په طرحه خپلې کنه ای ځواني دانی لکه مطلب مخکز ما مخلغ د ځواني دانی راوتی وی بیا غي لک چاپ پات کیږي کنه هغه به چتاش کولی دا غي به خي چاپ پات کیږي دا ما ته ډاکټر راکړې او دا ما ته ډیر مخ کې راکړې او زه وسم هم د شي استعمالوم ځکه دا نورمال د ټول خلک استعمالي وخت چې دوی سحر له خوبه را پاتي مخ وینځي مخ وچ کی په ټیشو باندې بیا د من صرف د مخ لګ لګ سی غوړ کی یو خور سره سکین د سی غوړ معلومي د سینه معلومي وچ لا نو ګلالۍ دا غوړ رضوانی را دانو د